باور مې دی په عشق چې دا دواله خدایه غواړم، باور مې دی په عشق چې دا دواله خدایه غواړم، ستا کاڼي کاڼي زړه لره وفا له خدایه غواړم. راځه چې په دعا کې یو بل سره پزید شو، راځه چې په دعا کې یو بل سره پزید شو. ته ما له خدایه غواړه، زه به تا له خدایه غواړم. باڼه دې نور اوږده شه، نور درانه شه، نور تېره شه. باڼه دې نور اوږده شه، نور درانه شه، نور تېره شه. خو ستا به بر سترګو ته حیا له خدایه غواړم. جانان چې را سره دې باچایی به نو رسوي، جانان چې را سره دې باچایی به نو رسوي. په سر به ولې سوری ده هما له خدایه غواړم. دا خلک له تیارو سره څه دا رنګ بلد دي، دا خلک له تیارو سره څه دا رنګ بلد دي. غلط ورته لیده شم چې رڼا له خدایه غواړم. انجام یې چې هر څه وي خو په دواړو مې لورېږي، انجام یې چې هر څه وي خو په دواړو مې لورېږي. جانان لره پښتو ځان ته انا له خدایه غواړم. هر چانه راته ګران دي دغه زړه بې درده مشه، هر چانه راته ګران دي دغه زړه بې درده مشه. دا کور د محبت دی دا بس یا له خدایه غواړم، دا کور د محبت دی دا بس یا له خدایه غواړم. باور مې دی په عشق چې دا دعا له خدایه غواړم، ستا کاڼي کاڼي زړه لره وفا له خدایه غواړم. راځه چې په دعا کې یو بل سره پزید شو. ته ما له خدایه غواړه، زه به تا له خدایه غواړم. چې د یار سره اے عشق هم کلام کړم، ستا جرأت ته زه په دوه لاسه سلام کړم. چې د یار سره اے عشق هم کلام کړم، ستا جرأت ته زه په دوه لاسه سلام کړم. خلق ستا له نام آغاز د شاعری کړي، خلق ستا له نام آغاز د شاعری کړي. زه به خپل غزل په تا باندې تمام کړم، خلق ستا له نام آغاز د شاعری کړي. زه به خپل غزل په تا باندې تمام کړم. وایه نور به دلا څومره باقیدار یم، وایه نور به دلا څومره باقیدار یم. زه چې واړه زندگی د تا په نام کړم، وایه نور به دلا څومره باقیدار یم. زه چې واړه زندگی د تا په نام کړم. د حرم د محبت ته محراب نه دی، دا حرم د محبت ته محراب نه دی. اکلا تا به مقتدی عشق په امام کړم. لسټل نه دی په زرګونو جاهلان دی، لسټل نه دی په زرګونو جاهلان دی. زما خدایه زه به چا چا ته سلام کړم. لسټل نه دی په زرګونو جاهلان دی، زما خدایه زه به چا چا ته سلام کړم. زه دی ولی فرښتو ته د خندا کړم، زه دی ولی فرښتو ته د خندا کړم. زه دی ولی په انسان باندې الزام کړم. تا چې ولی راته سترګو کې ظاهرا کړو، تا چې ولی راته سترګو کې ظاهرا کړو. زه خو درد یمه په زړونو کې قیام کړم، زه خو درد یمه په زړونو کې قیام کړم. چې د یار سره اے عشق هم کلام کړم، ستا جرأت ته زه په دوه لاسه سلام کړم. زه چې دښمن وخوړم درد کاشنا وخوړم، زه چې دښمن وخوړم درد کاشنا وخوړم. زه لا تر اوسه خبر نه شوم چې زه چا وخوړم، چې زه چا وخوړم. زه چې دښمن وخوړم درد کاشنا وخوړم. زه لا تر اوسه خبر نه شوم چې زه چا وخوړم. د سوچ خاوند دی دا سړی به انقلاب راولي، د سوچ خاوند دی دا سړی به انقلاب راولي. زه له تیارې نه یریدلم خو رڼا وخوړم، خو رڼا وخوړم. ما د خپل نام غوندې ته خپل کړې اې د مینې درده، ما د خپل نام غوندې ته خپل کړې اې د مینې درده. دا خصله دې ماته راکړه چې زه تا وخوړم، چې زه تا وخوړم. زه د پښتو د باړې ګل یم بې اوبو تازه وم، زه د پښتو د باړې ګل یم بې اوبو تازه وم. له ګلدرو نه لرې پروت لوګې صحرا وخوړم، لوګې صحرا وخوړم. ما ورنه سوال د ویسل ونه کړو له یار څه ګیله، ما ورنه سوال د ویسل ونه کړو له یار څه ګیله. خپلې پښتو وخوړم، زه خپلې حیا وخوړم، زه خپلې حیا وخوړم. لالیه تا نظارې دل خو زه اعزاز ګڼمه، لالیه تا نظارې دل خو زه اعزاز ګڼمه. ګیله مې دا ده چې زه درد دې په بل چا وخوړم. لالیه تا نظارې دل خو زه اعزاز ګڼمه. ګیله مې دا ده چې زه درد دې په بل چا وخوړم. زه چې دښمن وخوړم درد کاشنا وخوړم. زه لا تر اوسه خبر نه شوم چې زه چا وخوړم. د سوچ خاوند دی دا سړی به انقلاب راولي. زه له تیارې نه یارېدلم خو رڼا وخوړم. چې دښمن دې سکه ورور شي، چې دښمن دې سکه ورور شي. له دنیا به دې زړه تور شي، چې دښمن دې سکه ورور شي. له دنیا به دې زړه تور شي. جهنم به درته کور شي پر خوا چې شر او شور شي. سړی درون شي چې بابا شي، ښځه ختم شي چې ترور شي. په بڼو ولاړې اوخ کې دا اوبه هم کله اور شي. هغه ناوې دې مزې کړي درد خواښې چې مور شي. داسې مینه به څوک وکړي، داسې مینه به څوک وکړي چې وفا ورته پیغور شي.
زه چې داد غواړم له چانه، زه چې داد غواړم له چانه، هغه واړه ستا په لور شي. د سپرلیو سره راشه، د زړه باغ مې چې سمسور شي. د سپرلیو سره راشه، د زړه باغ مې چې سمسور شي. محبت دې چې ناکام شي، محبت دې چې ناکام شي، کټپوزی به درته اور شي. محبت د ښکلو درده، نه په زر شي نه په زور شي. محبت د ښکلو درده، نه په زر شي نه په زور شي. والسلام دوستو، په لوی الله مسپارم، چرته مې خوشحاله آباد اوسې، د لوی الله پمان.